Chapter number 1, second year, atomic radius. زمونږه main topic د مخکې نه شروع دی یا atomic size. Size of the atom انتهایی سمالي نو د هغې د description دپاره مونږه مختلف terminologies یوز کوو. atomic radius previous lectures کې زمونږ ټاپک و atomic radii په دریو طریقو باندې مونږ ایکسپلین کوو. یو کوویلنٹ ریډیسي، یو وانډروال ریډیسي او یو میټالیک ریډیسي. نیمز نه دا خبره کلیر ده چې کوویلنٹ ریډیس 1/2 of the distance between the nuclei of two covalently bonded atoms is known as covalent radius. دا ډسکشن مخکې نه شوی دی. نننی ټاپک زموږ دی وانډروال ریډیس. وانډروال ریډیس د څه سره ریلیټډ دی؟ وانډروال فورسز اف اټریکشن سره. ویک انټر مالیکولر اټریکټیو فورسز ډسکرایب کړي دي، ایکسپلین کړي دي وانډروال، نو دغه ته وانډروال فورسز اف اټریکشن وایي. نو وانډروال ریډیس دا ټرمینالوجي یوز کیږي د چا لپاره؟ د نوبل ګیسز دپاره، بل د چا لپاره د نان پولر مالیکیولز دپاره، لکه Cl2 کلورین مالیکیول دغه پولریټي نشته، H2 هایدروجن مالیکول دغه پولریټي نشته، یا نوبل ګیسز په فری سټیټ کې نارمل ټمپریچر او نارمل پریشر باندې ایگزیسټ کیږي. هیلیم، نیان، ارګان، کرپټان، زینان او ریډان چې هغه په بانډډ فارم کې نه دي، نو د هغې لپاره کومه ټرمینالوجي دا یوز کیږي. نو وانډروال ریډیس زموږ ټاپک دی، وانډروالز ریډیس، او که ډیر نو بیا ورته وانډروال ریډیای وایي. وانډروال ریډیای ډیفاین کو 1/2 of the distance between the nuclei, 1/2 of the distance between the nuclei up to non-bonded and similar adjacent atoms. Non-bonded and similar adjacent نزدیک atoms of two neighboring گاونډیان، نیبر گاونډي ته وایي، نایبر هم ورته وایي، نیبر هم ورته وایي، نیبرنګ مالیکیولز. ډیفینیشن موږ داسې ولیکو چې 1/2 of the distance، هاف ډسټنس، سمپل خبره، هاف ډسټنس بټوین د نیوکلیای، د دو نیوکلیای په منځ کې چې کوم ټوټل ډسټنس دی د هغې هاف موږ وایو. اپ ټو نان بانډډ، داسې اټمونه چې هغې په منځ کې بانډ نشته. and similar، خو دغه اټمونه به صحیح یو شان وي. adjacent atoms او یو بل ته به نږدې، adjacent نږدې ته وایي. up to neighboring molecules، دو نان پولر مالیکیولز دي، گاونډیان دي، او هغې کې د دوو نږدې اټمونو په منځ کې چې کوم د هغې د نیوکلیای په منځ کې چې کوم ټوټل فاصله ده او هغه موږ په 2 باندې ډیوایډ کړو. this is known as وانډروال ریډیس. دغه وانډروال ریډیس لپاره اگزامپل بیا زموږ سره شته، او دا د نوبل ګیسز لپاره اگین زه دا وایم چې this terminology is used for noble gases and non-polar molecules which have very weak intermolecular attractive forces like hydrogen and chlorine. دا غي یو ډایګرامټیک ریپرزنټیشن مونږ کوو، او دا غي نه مخکې اگزامپل زموږ سره دا دی چې د هایدروجن اټامیک ریډیس، اټامیک radius of hydrogen atom. د یو هایدروجن اټم اټامیک ریډیس یا ریډیس د څه برابر دی؟ کله چې دوه هایدروجن اټمز د یو بل سره د سنگل کوولنٹ بانډ په ذریعه باندې بانډ دي، د هغې د نیوکلیای په منځ کې ټوټل څومره فاصله ده په څه معلومو؟ سپیکټروسکوپیک میتھډز باندې او ورسره په ایکس ریز ډایپریکشن ټیکنیکس باندې ایکسپریمنټلی به هغه معلوم وکړو. نو دغه ویلیو زموږ سره څومره ده؟ دا ویلیو ده 74 picometer total distance. Simple matlab bond length. The total distance between the nuclei of
covalently bonded atom is known as bond length. اوس دا ټوټل ډسټنس چې په 2 ډیوایډ کړي د یو اټم ریډیس به راشي 74 divided by 2 is equal to 37 picometer. د هایدروجن اټم اټومیک ریډیس چې دی نو هغه کویلنٹ ریډیس چې موږ څه ته وایو هغه 37 پیکومیټر دی. خو بل طرف ته هایدروجن د وانډر وال ریډیس چې دی نو هغه 120 پیکومیټر دی. وانډر وال radius of hydrogen atom is equal to 120 picometer. د دې ویلیو نه ډایرکټ پته لګي چې وانډر وال ریډیای با د کویلنٹ ریډیای نه سیوای. دویم ایگزامپل د کومه ډایګرامیټک ریپرزنټیشن هم دا غي کو. دویم ایگزامپل زموږ سره دا دی کویلنٹ ریډیس اف کلورین اټم. کویلنٹ radius of chlorine atom. کلورین چونکه په اټامیک فارم کې نه دا په مالیکولر فارم کې Cl2 فارم کې نو یو کلورین اټم او بل کلورین اټم چې کله د سنگل کوولنٹ بانډ په ذریعہ باندې کنیکټ دي د دې د نیوکلیای په منځ کې ټوټل ډسټنس ډیوایډډ بای 2 this is called covalent radius. ټوټل ډسټنس دی 198 پیکومیټر. د یو کلورین ریډیس کیلکولیټ کې ډیوایډډ بای 2 انسر براشي 99 پیکومیټر. نو د کلورین اټومیک ریډیس یا کویلنٹ ریډیس چې دی هغه 99 پیکومیټر دی. خو بل طرف ته د کلورین دا ټوټل د دې چې کوم وانډر وال ریډیس دی هغه 180 پیکومیټر دی. وانډر وال ریډیس وانډر والز ریډیس of chlorine atom دا څومره دی 180 پیکومیټر. دا سیوا دی. د دې مطلب دا دی چې وانډر وال فورسز اف اټریکشن آر ویکر دین کویلنٹ بانډ. د کویلنٹ بانډ دا ویکر دی. د دې وجې نه دا ډسټنس به د اټمونو په منځ کې سیوای د مالیکول په منځ کې به ډسټنس سیوای نو دغه ریډیس به هم سیوای. د هغې لپاره ډایګرامیټک ریپرزنټیشن داسې دی دا یو کلورین اټم دی او دا سره بل کلورین اټم دی. مطلب دیس از Cl2 مالیکول. دا یو کلورین مالیکول دی او نان پولر مالیکول دی. بیا وسره بل کلورین مالیکول کومنګوالو دا بل کلورین مالیکول دی دا Cl2. دا دوه نیبرینګ مالیکولز دي نان پولر مالیکول دي Cl2 and Cl2. دا دوه نان پولر مالیکول دي نیبرینګ دي گاونډیان دي. اوس د دې کې چې کوم لکه دا کلورین او دا د دې د نیوکلیای په منځ کې ټوټل ډسټنس ډیوایډډ بای 2 this is called van der Waals radius. که دلته ته کیلکولیټ کړي دا خو ته اټامیک دا خو ته کویلنٹ ریډیس کیلکولیټ کړي نو د دې په منځ کې دا ټوټل فاصله دلته مطلب دا د دې نیوکلیای په منځ کې دا ټوټل ډسټنس کویلنٹ ریډیس خبره کوو اول دا ټوټل ډسټنس بټوین د نیوکلیای اف ټو سنگل کویلنٹلی بانډډ کلورین اټم هغه موږ دلته ویلې چې موږ سره ویلو دا 198 دا 198 پیکومیټر دا او بیا 1/2 of this distance هغه ته خو کویلنٹ ریډیس وای نو 198 divided by 2 is equal to 99 نو د دې دا ډسټنس دا به 99 پیکومیټر دی. دا یو دا خو د کلورین هغه کویلنٹ ریډیس خبره مو وکړه. اوس د وانډر وال ریډیس خبره کو دا دوه نیبرینګ مالیکول دي Cl2 اوس د دې مالیکول دا او د دې مالیکول دا شو دا لاین به شي راولو داسي. اوس د دې مالیکول دا د دې اټم کلورین اټم او بل سره دا گاونډي بل کلورین اټم دی. د دې د نیوکلیای په منځ کې دا ټوټل فاصله څومره دا 180 پیکو دا 360 پیکومیټر دا 360 پیکومیټر دا. د یو Cl2 مالیکول په یو ډای اټامیک کلورین مالیکول کې چې کوم یو اټم دی په بل ډای اټامیک کلورین مالیکول کې چې بل کوم اټم دی ایڈجسنٹ او سیملر اټمز دي. د دې د نیوکلیای په منځ کې دا ټوټل فاصله دا څومره ده 360 پیکومیټر. نو هاف په دغه څه شي هاف 360 divided by 2 دا براشي 180 پیکومیټر. this is known as van der Waals radius. نو یو خو اټامیک ریډیس چې دوا کویلنټلی بانډډ اټم دي کویلنٹ ریډیس دوا کویلنټلی بانډډ اټمز دي دا غي د نیوکلیای په منځ کې ټوټل ډسټنس ډیوایډډ بای 2 this is کویلنٹ ریډیس. خو چې کله نان پولر مالیکولز دي نو د دې مالیکول په منځ کې نان پولر مالیکول په منځ کې اټریکټیو فورسز کمی او د په منځ کې فاصله سیوای.
د دوو نان پولر مالیکول یو دا نان پولر کلورین مالیکول دی یو دا نان پولر کلورین مالیکول دی د دې په خپل منځ کې فاصله شته دا کلورین اټم او دا کلورین اټم دا سیمیلر اټمز دي د دې د نیوکلیای د یو مالیکول د کلورین اټم د بل مالیکول د کلورین اټم د نیوکلیای په منځ کې ټوټل ډیسټنس او ډیوایډډ بای 2 this is known as van der Waal radius لکه ډیفینیشن ته وګورئ کنه دلته موږ لیکلی دي 1/2 of the distance نو half distance دا total distance تا سره دا یو دی total distance دا 360 پیکومیټر دا غي half یادې دا یادې 180 یادې 1/2 of the distance between the nuclei of two non-bonded and similar adjacent atoms دا دواړه non-bonded دي similar دي او نزدیک adjacent atoms دي مخکې سوي of two neighboring molecules او دا molecule دا یو بل گاونډیان دي neighboring molecules دي This is known as van der Waal radius. او دې ویلیو به همیشه د پاره د کوویلنت ریډیوس نه سیوای ځکه چې van der Waal فورسز اف اټریکشن صحیح وی کی نو دا زموږ سره van der Waal ریډیوس بل ټاپک metallic radius next topic metallic radius this terminology is used for the nuclei of metallic elements this term this terminology is used for the nuclei of metallic atoms د نوم نه پته لګي metallic radius نو د metal atom لپاره دا terminology use کیږي half of the distance between the nuclei of two adjacent atoms 1/2 of the distance between the nuclei of two atoms چې کوم دوه atoms دي خو in metallic cluster two atoms in metallic cluster cluster group ته وایي group ته یو ګوچې ته وایي bunch of grapes د انګورو چې څنګه یو ګوچای پکې چې وړې وړې دانې group together یو بل ته نږدې نو bunch ګوچې ته وایي یا cluster group ته وایي group ته چې کله میټل اټم د یو بل سره کلسټر ټوګیدر دي د یو بل سره ګروپ ټوګیدر دي په دغه کې بیا د دوو اټمز د نیوکلیای په منځ کې ټوټل ډیسټنس ډیوایډډ بای 2 this is called metallic radius یا 1/2 of the distance between nuclei of two atoms د سیم لیکلی شي again 1/2 of the distance between the nuclei of two atoms. The 1/2 of the distance को बरे टोलो definition की इस्तेमालीगी. In crystal are between two adjacent metal ions. In crystal are two adjacent नज़दीक मुल्हिका metal ions. This is known as metallic radii. दो definition شو या دا چې 1/2 of the distance between the nuclei of two atoms in metallic cluster the atom په base definition شو دویم د ion په base definition شو 1/2 of the distance between the nuclei of two atoms in a crystal are two adjacent ions metal ions two adjacent metal ions اصل کې دا metallic bond چې جوړیږي نو د metallic bond formation د پاره په 1923 کې ډروډ یو ساينټیست دی لورنس او فلس ډروډ دوی د metallic bond لپاره
یو الکترون سی ماډل پیش کړی دی الکترون ګیس ماډل الکترون پول ماډل الکترون کلاود ماډل موږ ته پته ده چې میټلز په پیریاډک ټیبل کې په لیفټ سایډ باندې دي او لیفټ ټو رائټ چې موږ ځو اټامیک سایز کمیږي مطلب سمپل دا دی چې میټل هیو لارج اټامیک سایزز د میټل اټامیک سایزز غټ دي د نیوکلیس او د ویلنس الکترون په منځ کې ډسټنس سیوا دی اټریکټیو فورس به کمی نو ویلنس الکترونز آر لوزلی هیلډ ټو د نیوکلیای and are almost free تقریبا آزاد دي لږ کرنټ متور کې نو هغه مومنټ کولی شي نو د هغې هغه ماډل طرف ته راځو نو بیا به دا ریډیس د هغې هغه ډیفینیشن به کلیر شي تاسو ته الکترون ګیس ماډل اباوټ میټالیک بانډ په دې میټل کې دا اټم څنګه کنیکټ دي لکه آیرن خبره موږ وکړو آیرن از ان ایلیمنٹ میټالیک ایلیمنٹ دی او موږ داسې وایو چې ایلیمنټس آر کمپوزډ اف کیمیکلی آیډنټیکل اټم په کیمیایي لحاظ سره یو شان اټمونه کمباین شي هغه څه جوړوي ایلیمنټ جوړوي اوس دغه د میټل اټم په منځ کې کم بانډ دی او هغه میکانیزم څنګه دی نو میکانیزم داسې دی دا آیرن پیس شو دې کې آیرن اټمز دي اینڈ دے ہیو لارج سائزز لارج اټامیک سائزز دا لارج اټامیک سائزز دي نیوکلیس دی باندې نیوکلیر چارج دی بیا دوی داسې ایکسپلین کوي په دې طریقه باندې چې کوم ویلنس الکترون دی په میټل اټمز کې د دې او د نیوکلیای په منځ کې دا فاصله سیوا ده اټریکټیو فورس کم دی نو دیز ویلنس الکترون آر آلموسٹ فری دیز آر لوزلی هیلډ الکترونز نو دغه لوزلی هیلډ الکترون چې دی دا به د پازیټیو نیوکلیای د پاسه یو کلاود جوړ کی یو پول تالاب جوړ کی یو سی سمندر الفاظ استعمالیږي سی الکترونز سی الکترونز پول الکترونز کلاود الکترونز ګیس دا د دریوانو کریکټر یو شان دي د سی خاصیت دار سمندر چې هغه کم ځای باندې تللی دی نو هغه لاندې ځمکې پټه کړې ده هغه نه ښکاري چوپاوهلې پراپرټي ده پول تالاب یو جیل دی یو ډنډ دی د اوبو ډنډ دی هغه ډنډ چې کوم ځای کې دی نو لاندې هغه هم ځمکه پټوي کلاود وریز چې کله هم راشي نو بلو کلر اف د سکای هغه چوپاوهي کنسیل کوي ګیس چې په کومې ایریا ورشي هغه ګیس کور کوي نو دا یو شی دی ټول نو دوی وایي چې دا اوټر موسټ الکترون چې دی نو دا آلموسټ فری دی لکه مطلب داسې دی دا اوټر موسټ الکترون دی او الکترون خو هسې ویوز دي پارټیکل نیچر یې هم شته ویو نیچر یې هم شته داسې دا الکترونیک کلاود دی یو میټل اټم بل میټل اټم اینڈ سو آن په دې طریقه باندې دا ارینج دا پازیټیو نیوکلیای په دې کې څه شي امبیډډ پټ شي پټي اوس دا الکترون چې دی ویلنس الکترون دا یو نیوکلیای ته اټریکټډ نه دي نیبرینګ اټم والا نیوکلیس طرف ته هم اټریکټډ دي لکه دا په الکترون چې دی دا چې دی نیوکلیس هم په څومره فاصله دی نو خوا کې چې سره کم ګاونډي اټم دی نو دا غیر هم په هغومره فاصله دی نو په شریکه باندې دغه الکترون یو ټول یو بل ته اټریکټ کوي لکه فار ایگزامپل دا تاسو کنسیډر کړئ دا الکترون دی نیوکلیس ته هم اټریکټډ دي دې ته هم اټریکټډ دي دې ته هم اټریکټډ دي او دې ته هم اټریکټډ دي and this is known as electrons gas electrons cloud. What is metallic bond? The force of attraction between metal atom nuclei and the electron cloud is known as metallic bond. د دې metallic bond په ذریعه باندې دا اټم د یو بل سره کنیکټ دي او دا یو بل نه جدا کیږي نو او هغه ته یو strength ورکوي او میټل چې دی نو هغه پای کې هارډنس دی پای کې ټفنس دی هغه مضبوط دي اوس دې طرف ته راځو د خپل ډیفینیشن طرف ته ستا سره میټل آینز دی میټل آین و به ته آینز وایو خدا الکترون چې دی خبره بل کو دا الکترون چې دی نو دا فری مومنت کولی شي دیز آر کالډ کنډکشن الکترونز کنډکشن الکترون اوس یو دا نیوکلیس پیک کوي دا او یو دا نیوکلیس پیک کوي د دې نیوکلیای په منځ کې ټوټل ډسټنس ډیوایډډ بای 2 دیس از کالډ میټالیک ریډیوس او دا سره د میټل یو کلسټر دی په دې کې دا اټم چې دی نو هغه ګروپ ټوګیدر شوی دی نو دیس از نون ایز میټالیک کلسټر ګوره 1/2 of the distance نو دا ټوټل ډسټنس ډیوایډډ بای 2 دا به هاف راشي دا به هاف شي between the nuclei of two atoms دا دوه اټمونه دي دا غي نیوکلیای دي in crystal solid state کې of two adjacent metal ions
کوم چې تاسو سره دوه adjacent دي metal ions دي metal ions ځکه چې هغه electron cloud خو attracted in all direction دی نو this is known as metallic radii په دې ټولو کې به وانډر وال ریډیس ویلیو د ټولو نه سیوای ځکه چې وانډر وال فورسز اف اټریکشن ویک دي او دا میټالیک بانډ هم سټرانګ دی کویلنٹ بانډ هم سټرانګ دی نو میټالیک ریډیای کویلنٹ ریډیای دا ویلیو چې دی نو هغه به کمی میټالیک ریډیس چې بیا موږ کیلکولیټ کوو دا غیر لپاره یو فارموله ده میټالیک ریډیس چونکې دلته دا نیوکلیای ډېرې زیاتې دي electron clouds electrons are attracted to all the nuclei equally یا adjacent nuclei equally نو کله چې موږ metallic radius معلومو نو د metallic radius لپاره یو فارموله ده او هغه metallic radius r is equal to metallic radius r metallic is equal to mass divided by density دا یو څومره mass دی او څومره density ده نو دغه فارموله د هغې لپاره یوز کېږي د میټالیک ریډیای د کیلکولیشن لپاره m by d mass divided by density دا ټیک دی ښه نیکسټ بیا مخکې ځو بل ټاپک طرف ته فیکټرز افیکټینګ اټومیک ریډیای داسې فیکټرز داسې عوامل چې هغه د میټالیک ریډیای یا اټومیک ریډیای د هغې د وجې نه غټي او یا د هغې د وجې نه ویلیو کمی هغه فیکټرز ایکسپلین کوو نو نیکسټ ټاپک زموږ شو فیکټرز افیکټینګ اټومیک سایز هیډنګ به داسې ورکو فیکټرز افیکټینګ atomic size هغه کم فیکټرز دي هغه کم وجوهات دي فیکټرز وجوهات فیکټرز عوامل وجوهات چې د هغې د وجې نه د څه اټمونو دا سایز غټ دی او د نورو اټمونو سایز وړوکی دی افیکټینګ متاثر کرنا انکریز ډیکریز تی مطلب دی نو درې زموږ سره بنیادی فیکټرز دي یو دی نمبر آف شیلز ټوټل نمبر آف شیلز total number of shells in an atom په یو څه اټم داسې چې باقي ټوټل نمبر آف شیلز کم دي په ځای کې زیات دي افیکټیو نیوکلیر چارج دویم افیکټیو مؤثر نیوکلیر چارج هغه نیوکلیر چارج چې د هغې څه اثر وي چې د هغې اثر وي او بل زموږ سره دی third one multiplicity of bonds the bond kasrat single covalent bond hai ka double covalent bond hai ka triple covalent bond hai first one number of shells first one discuss ko total number of shells no atomic size is directly proportional to number of shells the atomic size of the number of shells direct relation there more the number of shells dear no larger will be the atomic size the atom size bagati and lower the number of shells value kama the lag shells di no we smaller will be the atomic size da badi bani depend kai simply zada se discuss koma دا یو اټم دی هغې کې 1 شیل دی بل اټم کې 2 شیلز دي بل اټم دی هغې کې 3 شیلز دي داسې او بل اټم دی هغې کې 4 دي and so on نو چې څومره نمبر آف شیل انکریز کېږي نو د نیوکلیس او د ویلنس الکترون په منځ کې به د ویلنس شیل په منځ کې یو فاصله سیوا کېږي او دغې فاصلې ته خو موږ اټامیک ریډیس وایو the distance from the nucleus to the last shell of an atom is called atomic radius یا که فرض که ته په اټامیک فارم کې نه لیدا او په بانډډ فارم کې آلی نو بیا که فرض که زموږ سره دوه بانډډ اټمز دي او د هغې سایز وړوکی دی نو دې د نیوکلیای په منځ کې به دا ټوټل ډسټنس کمی بانډ لینث به کمی د هغې هاف ویلیو به هم کمی که نه د هاف ته خو بیا اټامیک ریډیس وایي بیا که فرض که دا سایز غټ دی 2 کویلنټلی بانډډ اټم دي او د هغې اټامیک سایز سیوا دی نو د نیوکلیای په منځ کې به ډسټنس هم زیات دي
او دا هغه هاف ویلیو کوم چې کوولنت ریډیس دی یا اټامیک ریډیس دی نو هغه ویلیو هم سیوای کنه. نو مطلب دا شو چې نمبر اف شیل څومره انکریز کیږي نو اټامیک ریډیس په سره سیوا کیږي. نو اټامیک ریډیس یا اټامیک سایز یو شی دا مختلف دغه باندې موږ ایکسپلین کوو. اټامیک سایز از ډایرکټلی پروپورشنل ټو ټوټل نمبر اف شیلز. دویم نمبر افیکټیو نیوکلیر چارج. افیکټیو نیوکلیر چارج هغه نیوکلیر چارج چې دغه اثري افیکټي نیوکلیر چارج. What is nuclear charge? Positive charge upon the nucleus due to the presence of proton. Presence of proton. The proton د وجنه د یو اټم په نیوکلیس باندې چې کوم پازیټیو چارج دی this is known as nuclear charge. اټم کې خو سره نور نیوټران اخو نیوټرلی کنه نو د پروټون د وجنه چې کوم نیوکلیس باندې پازیټیو چارج دی هغه ته نیوکلیر چارج وایي. نو که نیوکلیر چارج سیوا کیږي نو بیا به دا ویلنس الکترون نیوکلیس ځان طرف ته زیات اټریکټ کوي او اټامیک سایز به وړوکی کیږي. د دې مطلب دا شو چې اټامیک سایز is inversely proportional to nuclear charge. Nuclear charge. د دې به کوم ریلیشن انورس ریلیشن وي د دوانو به انورس ریلیشن نیوکلیر چارج سیوا کیږي اټامیک سایز به کمیږي. اگزامپل خیر لیکو فرض کې یو اټم دی او د هغې په نیوکلیس کې یو پروټون دی مطلب هایدروجن. بل اټم دی او د هغې په نیوکلیس کې دوه پروټون دي. بل اټم دی او د هغې په نیوکلیس کې 4 پروټونز دي 1 2 3 4. اصل کې نمبر اف پروټون او نمبر اف الکترون خو یو شانی کنه. اټم بنیادی طور نیوټرل دی. ټوټل نمبر اف الکترون از ایکول ټو ټوټل نمبر اف پروټون دا برابري. نو مطلب دا چې دلته نیوکلیس باندې چارج کم دی نیوکلیر چارج کم دی د دې اټریکشن پر د ویلنس الکترون بل کمی نو ریډیس په سیوای. خدا د سیم پیریډ خبره وي ګوره په دې خبره ګروپ خبره بنئ دا اوس ټرند منګه وای دا به د پیریډ خبره چې نمبر اف شیل سیمی نمبر اف شیل سیمی نو الله خبره کو. بیا دلته نیوکلیر چارج سیواره او دلته نیوکلیر چارج نورم سیوا دی. نو چې څومره نیوکلیر چارج سیوا کیږي دا غیبه په دې ویلنس الکترون باندې اټریکټیو فورس سیوا کیږي او ویلنس الکترون به هغه ته کلوز ټوګیدر کیږي. نو دا غي سره چې کله شیل را نږدې شي شیلز بیکم کنټریکټډ نو سایز به شي وړوکی بشي اټامیک سایز وړوکی شو. نو مطلب دا چې دا نیوکلیر چارج څومره سیوا کیږي خو ودن د پیریډ دا خبره یا ساتو چې شیل کې چینجز ناراضي که په ګروپ کې تخکته راځي نیوکلیر چارج سیوا کیږي خو الټي وسره شیلم سیوا کیږي. نو په سیم پیریډ کې ټوټل نمبر اف شیل ریمین د سیم. نو دا موږ دغه خبره کوو صرف او صرف د پیریډ خبره کوو او دا به وروسته تاسو ته کلیر هم شي. ملټیپلیسیټي اف بانډز تھرډ ون ملټیپلیسیټي اف بانډز ملټیپلیسیټي اف بانډز. بانډز مطلب سنگل کوولنٹ بانډ ہے ډبل کوولنٹ بانډ ہے کا ټریپل کوولنٹ بانډ ہے. که فرض کا دوه ایٹمز دي and these are connected through single covalent bond مطلب د دوه الکترون د شیرینګ چې کوم بانډ جوړ شي هغه ته سنگل کوولنٹ بانډ وایي. بیا دوه ایټمز دي and these are connected by double covalent bond. ډبل کوولنٹ بانډ د 4 الکترون د شیرینګ نه جوړیږي او دا چې ټریپل کوولنٹ بانډ د 6 الکترون د ایکول شیرینګ نه جوړیږي 1 2 3 4 5 6 داسې. اوس ګورئ د دې نیوکلیس او د 2 الکترونز په منځ کې به اټریکټیو فورس لږ کمی. دلته 4 الکترونز دي شیر الکترون ټوټل څلور دي هغې د نیوکلیای په منځ کې به اټریکټیو فورس سټرانګ وي. نو چې سټرانګ وي نو نیوکلیای به دا هولډ ټوګیدر کوي لږ به رانږدې کېږي نیوکلیس دې ته د دې د وجې نه به دا اوورال سایز چې دی نو هغه کمیږي. داسې شپږ الکترون او د نیوکلیای په منځ کې به اټریکټیو فورس نور هم سی وایي. کولم څه وایي force of attraction is between two oppositely charged bodies is directly proportional to the product of the charges. څومره چې د چارج میګنیچیوډ سیوا کې مقدار سیوا کې نو هغومره به د هغې په منځ کې اټریکټیو فورس سیوا کېږي. نو مطلب دا شو چې دا سایز چې دی نو دا ډیپینډ کوي. زه به د دې سره د ستاسو د لینث د بانډ لینث خبره وکړم. کاربن ټو کاربن سنګل کوولنٹ بانډ د هغې لینث دی 154 پیکومیټر. خو چې کله کاربن اټم د ډبل بانډ په ذریعه باندې کنیکټ شي نو د بانډ دا لینث شي 134 پیکومیټر او چې کله کاربن اټم د ټریپل بانډ په ذریعه باندې کنیکټ شي نو بیا لینث شي 120 پیکومیټر.
اوس دا خو هغه ټوټل ډسټنس خبره ما وکړه دا په 2 باندې ډیوایډ کړئ 77 به دې راشي دا د یو کاربن هغه ریډیس شو او دا بیا په 2 باندې ډیوایډ کړئ نو 67 پیکومیټر به دې راشي دا په 2 ډیوایډ کړئ 60 به دې راشي دا د یو اټم هغه ریډیس خبره شوه نو مطلب تاسو ګورئ کنه دا ویلیو کمیږي کنه نو ملټیپلیسیټي اف بانډ سره ملټیپلیسیټي اف بانډ چې دی نو دې سره هم اټامیک سایز چې دی دیس از انورسلی ریلیټډ atomic size is inversely proportional to multiplicity of multiple bonds multiplicity of bonds د دې دوه چې دا ریلیشنشپ څه شی دی انورس ریلیشنشپ دی these were all about the metallic radius atomic radius and van der Waal radius بیا هغه فیکټرز چې هغه اټام اورال دا درې وانه موږ ته اټامیک سایز ډسکرایب کوي کوم زموږ سره کویلنٹ ریډیس دی که وان در وال ریډیس دی که میټالیک ریډیس دی دا اورال موږ ته سایز اف دی اټم ایکسپلین کوي بیا موږ د اټامیک سایز لپاره فیکټرز هم وې چې داسې څه فیکټرز دي چې د څه اټم دا سایز غټ دی او د څه اټم سایز وړوکی دی نیکسټ بیا د دې اټامیک سایز د ټرند خبره کوو د ویریشن خبره کوو د چینج خبره کوو د تغیر خبره کوو چې په پیریاډک ټیبل کې د دې ټرندز څه دي ټرندز ان پیریاډک ټیبل how atomic radius یا atomic size changes from left to right in a period and how it changes from top to bottom in a group په یو ګروپ کې top to bottom د دې چینجز څه دي او په یو پیریډ کې left to right د دې چینجز څه دي ټرندز طرف ته راځو trends in periodic table trends of atomic size in periodic table the atomic size په periodic table کې څه trends دي trend رجحان ته وایي رجحان جیم مخکې دی او دا هی پسې وروسته ده رجحان اصل کې دا ټینډنسي ته وایي جھکاو ته وایي میلان ته وایي رغبت ته وایي یا دا ویریشن دی سمپل مطلب دی څه دی ویریشن ان پیریاډک ټیبل یا د ویریشن مطلب دی چینج ان پیریاډک ټیبل چینج مطلب دی انکریز اور ډیکریز نو دوه ټرندز دي پیریاډک ټیبل کې دوه قسم یو ګروپس خبره من کوو یو د پیریډز خبره کوو نو ویریشن ان ا ګروپ ویریشن of atomic size in a group په یو ګروپ کې atomic size څنګه ویری کیږي څنګه چینج کیږي مطلب it will either increases or decreases هغه خبره کوو چې انکریز کیږي یا ډیکریز کیږي ګروپ کا فرض کومنګا فرست اے والو د هایدروجن نه بغیر فرست اے ګروپ ایلیمنٹس والو lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium and francium. francium یا francium دا چونکه ریډیویکټیو دی نو دغه ویلیو به زیاتره انکلوډ کوي نه بهرحال د لیتیم اټامیک نمبر دی 3 سوډیم اټامیک نمبر 11 دی 3 سره زسته جمع کوم 8 ځکه چې په دویم پیریډ کې دا په سیکنډ پیریډ کې دی This is the element of third period, first element of third period, the fourth period. This is fifth period. This one is present in sixth period. And francium is present in seventh period. Our period number indicate the total number of shells. Your element per come period ki de ahumra upake total shells. Lithium atomic number 3 de. Clear da? د دې 3 سره زه 8 جمع کوم چې 11 شي 8 ولې جمع کوم په دویم پیریډ کې 8 ایلیمنټس دي د دې سره بیا 8 جمع کوم چې دا 19 شي 8 جمع کوم 8 ځکه چې په تھرډ پیریډ کې هم 8 ایلیمنټس دي د دې سره بیا جمع کوم 18 نو دا به شي 37 په فورث پیریډ کې 18 ایلیمنټس دي د دې سره جمع کوم 18 دا به شي 55 دا 18 ځکه جمع کوم چې په فifth پیریډ کې هم 18 ایلیمنټس دي د سره جمع کوم 32 چې دا 87 شي 32 ځکه جمع کوم چې په 6th پیریډ کې 32 ایلیمنټس دي
نو په دغه بنیاد باندې موږ دا اټامیک نمبر لیکو. کلیر ده؟ اوس پیریډ نمبر 2 دی لګو ګورئ څومره شیلز به 2 دې کې به لیتیم کې به 2 شیلز دي واړه واړه جوړوم. سوډیم پیریډ نمبر 3 کې دی 3 شیلز 1 2 and 3. Potassium 4 shells 1 2 3 and 4. دې بل کې 5 shells 2 3 4 5. دې بل کې به 6 shells 1 2 3 4 5 6. دې بل کې به 7 shells 2 3 4 5 6 and 7. Atomic radius ته وګورئ سایز اول خو سایز یې ورال سایز ډایرکټ پته لګي چې سایز atomic size increases from top to bottom down the group. کلم چې موږ په یو ګروپ کې اوپر سی نیچه زو down the group موږ زو یا moving from top to bottom نو atomic size increase کیږي. تاسو الفاظ لیکئ چې atomic size increases from top to bottom down the group in a group. په یو ګروپ کې top to bottom atomic size سیوا کیږي. ریزن کلیر ده بالکل کلیر ریزن ده دیزن کلیر ده it is because دا ځکه as we move from top to bottom down the group the number of shell increases an extra shell is added continuously to each element. lithium کې 2 shells دي نو continuously به sodium کې 3 each element ته next coming element چې دا غي به یو shell سیوای نو ریزن هم کلیر شو او چې نمبر اف شیل سیوا کیږي دا غي سره د اټم سایز غټیږي. ریډیای کا فرض کوم والو دا د کوویلنت ریډیوس د لیتیم نو دا غي ویلیو زموږ سره د ګروپ کې د لیتیم د فارا ویلیو 125 دا ویلیو دا دی ویل دا ورکړی دلته لیتیم د فارا 125 دا بیا 154 دا 125 154 next بیا دی 203 216 235 او مخکې ما تاسو ته وې چې فرانسیم ریډیویکټیو دی نو هغې دې ایکسکلوډ کړی دی. پیکومیټر ویلیوز دي ښه پیکومیټر پیکومیټر پی ایم او پی ایم داسې نو دې ویلیوز ته وګورئ د لیتیم دا ویلیو کمه ده که نه دا یو سیوا ده دام سیوا ده دام سیوا ده and so on down the group دا ویلیو څه کیږي سیوا کیږي. نو دا زموږ سره هغه کوویلنت ریډیای دی دی کوویلنت ریډیای بیا ورته وګورئ سمپل خبره دی د لیتیم کوویلنت ریډیوس د دې ریډیوس دی 125 پیکومیټر د دې ریډیوس بیا دی 154 میټالیک ریډیوس وایي میټل دي که نه او دلته بیا شي 203 and so on داسې نو ډاون دی ګروپ به زموږ سره هغه ریډیای سیوا کیږي او چې ریډیوس سیوا کیږي خو سایز به اټومیټیکلی سیوا کیږي که نه. دویم ویریشن of atomic size in a period variation in a period variation in a period دا تاسو دواړه ویلی شئ د ریډیوس خبره هم کولی شئ د سایز خبره هم کولی شئ لکه atomic size also increases from top to bottom and covalent یا metallic radii also increases from top to bottom ځکه د دواړو ډایرکټ ریلیشنشپ دی. په یو پیریډ کې لیفٹ ټو رائٹ هاریزنټل روز اف ایلیمنٹس ان پیریاډک ټیبل آر کالډ پیریډز خبره کوو چونکې زمونږ مین هیډینګ پیریډ 3 ایلیمنټس په دې چپټر کې موږ ډسکس کوو او مین هیډینګ دی اټامیک اینڈ فزیکل پراپرټیز اف پیریډ 3 ایلیمنټس. نو د پیریډ 3 ایلیمنټس په اټامیک پراپرټیز کې دا اټامیک سایز یو هم دی کوم چې موږ په کوویلنت ریډیوس میټالیک ریډیوس وانډروال ریډیوس باندې ایکسپلین کوو. نو پیریډ 3 ایلیمنټس لیتیم سوري د پیریډ 3 کې سوډیم نه سٹارټ دی میګنیشیم ایلومینیم سیلیکان فاسفورس سلفر کلورین او ارگان. These are the period 3 elements. Period 3 کې دا ایلیمنټس دي سوډیم اټامیک نمبر 11 12 13 14 15 16 17 18 لیفٹ ٹو رائٹ یو یونٹ پازیٹیو چارج انکریز کیږي نیوکلیر چارج 1 یونٹ انکریز کیږي اټامیک نمبر سیوا کیږي.
The atomic number 11 was period 3 elements total. Total elements for period 3 ki di. Number of shell remain the same. The shell khabara bagi nishta. Sirf the nuclear charge khabara da. The sodium atomic number 11 matlab dare chi there will be 11 proton in the nucleus. And there will be 11 electrons surrounding the nucleus in various shells. Clear da? Dalti 11 proton di or 11 electrons in the shells. 12 proton and 12 electrons. 13 proton, 13 electrons. 14 proton, 14 electrons. 15 protons in the nucleus, 15 electrons in the shells. 16 electrons are present in the nucleus, and there are 16 electrons revolving around the nucleus. Nuclear charge 17 due to proton, and there are 17 electrons. 18 proton and 18 electrons. Look Gori, as we move from left to right along the period, atomic number increases. Left to right atomic number सेवा कीगी. यह खबरा. द्वेमा. Atomic number सेवा कीगी. New number of proton increases. Number of proton increases. Number of proton द वजह चिप nucleus कम charge है आगे ते nuclear charge हुई. Nuclear charge increases from left to right. और चिकले nuclear charge सेवा कीगी. नो दागे बा वैलेंस इलेक्ट्रॉन बारी अट्रैक्शन हम सेवा कीगी. नो दागा वैलेंस इलेक्ट्रॉन बा न्यूक्लियस तरह नजदीकी की शिल बा कंट्रैक्ट कीगी सुकलावी की बा क्लोज टुगेदर कीगी बा साइज बसी कीगी उड़के कीगी बा उड़के कीगी बा अगेन कूलम लाइफ लाई कीगी दल दिस्ता सरा 11 प्रोटॉन्स दी 3 4 5 6 7 8 9 10 11 and there are 11 electrons. Coulomb दासी वही चे force of attraction between two oppositely charged bodies is directly proportional to the product of the charges. That the product of charges is directly proportional. Dal this tasara charges 11 11. Hodal the product of charge sevare 12 and 12. 12 positive charge, 13 positive charges, 13 negative charges. No sumre che right tamang zunu alti nuclear charge seva kigi, number of protons seva kigi, shells ke electrons seva kigi. और चीज़ा द्वार सेवा की नो attractive force पर सेवा की the shells become contracted and the atomic size decreases. नो अल्फाज बता सुधा सी लिखाई अल्फाज बता सी लिखाई as we move from left to right along the period any one period किदा property दा left to right ची period की बंगजू atomic number increases, nuclear charge increases, attractive force between nucleus and valence shell electron increases, the shells become contracted and the size is reduced. Size ba kamegi. Values आगे ते लिखूं. The sodium दफारा value दा 186 picometer. दायो. बेच right ते जुनु 160 for magnesium. 160 picometer. बिया 143 118 143 picometer. 118 picometer. 110 picometer और डबल दे 102 picometer बले वेल्यू दा 99 picometer और बले दा 188 picometer दा वैल्यूज दी 186 160 खा 14 and so on दिल दो गो रही लेफ्ट टू राइट चिमंग जोनो रेडियस तो गो रही द सोडियम सुमरा एटॉमिक रेडियस दे 186 160 कम दे 143 decrease, 118 decrease, 110 decrease, 102 again decrease, 99 again decrease, and here again increase. ब्यासे वाशेवेले. Left to right, covalent radius, metallic radius, कपरस का metals दी, metallic radii दी, कपरस का non-metal दी, दागी बिया covalent radius थे. खुदा value left to right कमीगी या simply size left to right कमीगी. लगू गोरे दलती. Again increase शेवेले. उल्टा शानकार शेवेले. उल्टा न दे. मंग टॉपिक पे beginning क्यों वेल. दिल दे सोख दे. Argon. Last shell complete. Sub shell complete. Orbital complete. Normally bond जोड़ाई न जोड़ाई. Noble gases बलियो बन लिरी कना. पासेला बस सेवाई. नो द यो द nucleus और बल द nucleus पमंस की बड़ distance सेवाई. Total पासेला. दागे चे half वाली. नो आगा wonder wall radius पे हम सेवाई कना. आखो मुंग पे beginning के discuss करो. वापस पे beginning तलाड़ शाही.
هغه وګورئ بیا چې موږ څه ویلي دي وانډلوال ریډیای همیشه لپاره لارجري دین میټالیک ریډیای اینډ کویلنٹ ریډیای او موږ دا ویلو چې وانډلوال ریډیای د نوبل ګیسز لپاره او د نان پولر مالیکول لپاره دا استعمالیږي نو دا غي د په نان بانډډ فارم کې دی دا موږ سټډي کوو نان بانډډ فارم کې چې نان بانډډ فارم کې نو هلته خو د اټمونو په منځ کې کته ارګان ګیس راوالي نو د ارګان اټمز په منځ کې په فاصله سیوای چې فاصله سیوا دا ټوټل ډیسټنس هغه چې په 2 ډیوایډ کې نو هغه هاف ډیسټنس به سیوای نو دغه کیس چې نو هغه دغه ته الریډي ډیسکس شوی دی بس ته خو ځیشن منګه